حترام لیدونکو مېډیمټیکس څخه خورا غواړم زه غیرت الله شنوارم د نن ورځې لیکچر کې په هی مستاجز باندې خبرې کوم هی مستاجز یادويني بندش کله چې ورغ څخه دمره سیګي نو خوندوزی یادويني به هېده شروع کیږي دا چیرته راغ فرض کړو او دا غي جدار فرض کړو نو درک په جدار کې موږ او تاسو ګورو چې دلته اندوتیل سلز پراتی دي سیدا د اندوتیلل حجرات دا اندوتیلیم دی دا دا دا. دا او پر اندوتیلیم باندې اندوتیل سلز پراتی دي د اندوتیل سلز ترلانډش کم دی موږ او تاسو سره کولاجن پروت دی سیدا او د کولاجن نلان دی موږ او تاسو ګورو دلته خواوشه اسبي لريشته هم پراتی دي چې یعنی نيورون دی عصب پروت دی او د دې نلان دی موږ او تاسو سموت مسل ګورو نو کله چې صدمه رسیږي فکر او قکشیرتا د دې اندټي لمتا صادمو رسیدي سیدا دراک جیدار تا یا دې وارت صادمو رسیدا د صادمې نه بعد ترګ د سختمنچ کومو د جدار منغو تاسو سره نو دا خو معلومدار خبره د داخند رک منغو تاسو سره ار بي سي موجود ده سیدا دبليو بي سي شته منغو تاسو سره سیدہ پلیټلیټس شتلې موږ تاسو سره اوداس نور مختلفه مرتبه پروتینونو پلازما پروتین سیدا کله چې ساده موږ ورسیږي نو دا معلومدار خبره ده چې دغه داخل درک محتوا چکم دی کاګر بي سیدا کپلټلیټس د وک دب سی دا نو درک د داخل نه د باندې راځي سیدا لیک کوي لیک کوي د دې د معنا چې د خونريزي ادامه پیدا کوي خو د دی خونريزي د ادامه د مومانيت په خاطر باندې باید یو میکانيزم په اوزویت کې موجود وي سيدا ترڅو و کولای شي د دی خونريزي نه يا د دی وينه د جریان نه چې باندې راځي د رغ نه دلترازي بهار ته او بليدنګ شروع کېږي يعني خونريزي شروع کېږي د دی خونريزي د مخنيوي په خاطر باندې یو میکانيزم باید موجود وي دغه میکانيزم چې په کومه طریقه باندې مخي تازه دي دغه حالت ویل کیږي هموستازس دا چې دا میکانزم په دغه څور لري او په کومه طریقه باندې مخي تازه دي په دې باندې په تفصيلي شکل سره په دې ویډیو کې خبرې کوو په نارمل حجرات کې کلچ اندوتھیلیوم نارمل وي اول لازم په دې باندې خبرې کوو چې نارمل انډ راک چکل ده کم د منګو تاسو سره د رک ساختومان یا اېدا اندوتھیلیوم چې کم د منګو تاسو سره په عام توګه باندې په داخل د رک کې ویني چې کم د په فلوئډ شکل کې په مایع شکل کې موجود وي ار بي سي دبليو بي سي پلازما خو د دې فلوئډټي یا د دې مایع شکل یو څه الاتونه منګوتاسر موجود دي چې دا ولې په ماي شکل کې دا او په څه طریقه باندې دا یو ساحه نه بل ساحه انتقال پیدا کوي او دا نارمل شکل باندې رکودت نه کوي سټازس نه کوي یعنی موږ ویني مستازس د ویني لخته کېده یا بندش یا سلو کېده سيد دا, دا خوول رازو په نارمل انډیټیلم کې منګوتاسو د وی نیجیرین ګورو کچیرتا اینډوتیلیم نارمل ويمخ کې خون ګور منګه د دې مثال او کچیرتا اینډوتیلیم زربو وګوري کنه ن خونريزي ادامه په علاقې په کم شکل باندي او د خونريزي د ودردو په خاطر باندي کم میکانیزمونه موجود دي خو دا غي له مخ کې په دې باندي خبرې کو منګه تاسو چې نارمل اینډوتیلل سل زیاده رک په داخل کې چکلا د وی نیجیرین د یو ساحنه بل ساحه انتقاليږي کوم داسې فاکتورونه دي دا چې د سٹاز سبب نكیږي یعنی دا معنی چې وینې تا فلوئډيټي ورکې د غمایي شکل ورکې ترڅو انتقال پیدا کړي نارمل انډوتيليوم چې کوم ځای منغو تا سره د انډوتيليال سلز چې کوم دي منغو تا سره دا یو څه فاکتورونه افرازه د ځان نه پاغو کې یو دانه چې کوم دا د انډوتیل سلز نه افرزيږي منغو تا سره نایټریک اوکساید دی نایټریک اوکساید د انډوتیلر سېلز په شمول باندې د باز ونور زاین نه هم افرازېږي من په تیرو لیکچرو کې هم دا خبره کړیوې نایټریک اوکساید چې کوم د انډوتیلر سېلز نه افرازېږي اکټیویټډ ماکروفااجم نایټریک اوکساید افرازولې شي او بل نیورل یا د عصبي حجراتو نه هم نایټریک اوکساید افرازېدای شي خو کوم نایټریک اوکساید چې دلته ده پدې انډوثیلل سلل کې د دې نفرازی کې نوداس کیږي د دایلیشن دا دا سبب کیږي په نارمل حالاتو کې یعنې په داسه حالاتو کې چې دغه رک کم دی د وینې رک کومه صدمه نه وي کتلی انجوري نه وي کتلی او په نارمل حالاتو کې وي نودزان نه نا... څخه د فرازې نایټریک اوکساید اوواز ډایلېټور دی یعنی yani رکت استرخا ورکړي پرښتیا ورکړي ورته ورکا. رکت په پراخه شکل باندې ساتي او دا د دې سبب کېږي چې دغه وینې چکمده دا په داخل د دا رک کې د یو ساحینبل ساحه انتقالو کې یو خو نایټریک اوکساید شو د دې سبب چې وینې د یوې نهبلتیا انتقالو کې بل چې کم ده ان انداز انډیټیل سلز منګاوتا سرا یو پروسټاګلندین افراز کوي دا پروسټاګلندین د پروسټا سیکل پروسټا سیکلین I2 PDI2 او نایټریک اوکسائیډ د دې تر څنګ چې نایټریک اوکسائیډ وایز ریلیشن کوي PDI2 او نایټریک اوکسائیډ عام طور باندې پر رګ کې چې کمپلیټلیټس موجود دي چون پلیټس پلیټلیټس د وین د جریان د بندش په خاطر کله چې صدمه واریږي نو په عام طور باندې پلیټلیټس د ټوله ناول شې ده چې او پلګ جوړي صحیح ده یو پلګ جوړي او دا پلګ د دې سبب کیږي چې د ویني داګه بلیډینګ چکم دا منغو تاسو سره به د نه د وینې چکم دا په دې کې بندش راولې سيده د دې سبب وشي چې وینې ونه بهيږي پغه زربېلېد لسحا کې د اپلک د جوړولو سبب کیږي او هغه اپلک به د دې سبب کیږي چې وینې ونه بهيږي خو پنارمل حالت کې اندوتيليوم چکل نه چې کوکسایډ او پروسټاګلندین ايدو یا پروسټا سیکلین ائی 2 افرازې دغه پلیټليټونو فعالیت نه پریدي د دې په خاطر باندې چې پلیټليټ او کولیشي چې کومه کچیرتا یا ساحه ضربه کتلی وي او دا ساحه بند کید د پلک تشکیل کی نو باید پلیټليټ فعال شي اکټیو شي ولیکله حالت نارمل وي نو پروسټاګ پروسټاسیکلین اي 2 او نایټروکسايد د دې سبب کیږي چې دغه پلیټليټونه اکټیو نشي او غیر اکټیو یا غیر فعال پلیټليټ چې ده نشي کولی چې متضرره ساحه بند کړي او پلیټليټ پلګ یا اغه غوټه منسراوډي چې د وینې د بندش سبب وګي وګرځي بله خبره څنګه من غو تاسو سره په دې کې د اندوتیلیم د ساختمننه یو پروتین ده من غو تاسو سره په اندوتیلل سېل سک موجود وي په نارمل اندوتیلیم کې البته چې تر څو پوري ضربه نه وکټلې دا موجود وي دې پروتيني ساختمنټ ول کېږي ترومبو ماجولین دا سختومن چې کوم دی د دې سختومن په سر پروتيني سختومن په سر باندې موږ او تاسو سره یو فاکتور وصول کیږي یو فاکتور وصول کیږي چې دی فاکتور ته ترومبین ویل کیږي ترومبین د کوګولیشن کاسکېډر یا د اره فاکتورونو چې د لختي سبب کیږي د پخون ریزې پود د خونري د دخونر... بلیډنګ پودرول کې یا د وینې د بهیدو پودرول کې دا فاکتورونه همرو لري چې د درس پېدامه کې پودې باندې په تفصيلي شکل باندې خبرې کوو ترومبین په عام ډول باندې کله چې په پرو ترومبین باندې بدل شي نو د وینې په اوردو کې بیا هغه کې کومه کې منګو تاسو سره سيده داسېو دا فاکتور ده خو کله چې ترومبین د دا... ترومبو ماجولین سره وصل شي بیا د دې د وظیفه برخلاب کېږي دا, دا, دا خپل ځان کې بیا یو ساختومان لري دا سه یو ساختومان لري چې دا ساختومان څنګه دی منغو تاسو سره د دې سبب کیږي چې د رک په داخل کې څنګه منغو تاسو سره پروتین ده د پروتین سی پنوماندي پروتین ده دا غیر فعال شکل باندې ده خو کله چې د دې ساختومان سره اټچ شي د ترومبین د ساختومان سره چې پټرمو ماډولن منده ووصل دی په نارمل انډوتیلل سلز کی یا نارمل انډوتیلیم حجراتو کې د سی پروتین چې کله اکټیو شي دلته ای ورکوم اکټیویټیډ سی پروتین به کار کوي اکټیویټیډ سی پروتین چې کم مونګاوتا سره ده فاکتور پینځه او بل فاکتور اټ دا غیر فعال کوي پینزوم فاکتور او اتم فاکتور دا هم د کوګولیشن د کاسکید یا اغه پروتینونو د انزایمونو او د مجموعینو دي کم چې په کوګولیشن کې یادوینه په لختکیدو کې رول لري چون په نارمل اندوتيليوم کې موږ د وینې د لختکیدو نه مخنیوي کوو موږ نه غواړو شوینه لخت شي په خاطر نارمل حالت دي د تزررات نه لرو شي هموستازیا د وینې رکودت من سراشي او لختکید من سراشي کچیرته په نارمل حالت کې د وینې لختکید من سراشي ترامبوزس من سراشي او کوګولیشن نو دا په معنی دا چې وینې د یو ساحه نه بل ساحه ته په درسته شکل سره په نارمل شکل سره انتقال نه پیدا کوي چې انتقال صورت نه نیسنو اسکیمیا من سره راځي سیدا او د مختلفو امراضو سبب کیږي نو سي پروتين اکټیویټډ سي پروتين پینزم فاکتور چې په کوګولیشن کې رول لري او وقت اتم فاکتور چې په کوګولیشن کې رول لري د دې د غیر فعال کی دوه سبب کیږي دا غیر فعال کوي یعنی فعالیت نه پریدي چې فعال شي او ترڅو چې فعال شوی نه وي د کوګولیشن سبب نشي کیدی خو یوواز دغه فاکتورونه په یوازې توپ سره د دې د پاره کافی ندی چې ترڅو د مخ د وینې د رکودت نه مخنیوي وکړي یو بل فاکتور هم منغو تاسو سره دلته شته یو پروتيني ساختومان دلته منغو تاسو سره پام دې انډوتیلل نارمل انډوتیلل سلسکي موجوده دا په هغه حالت کې موجود وي ترڅو چې انډوتیلیم نارمل وي دا ساختومان نه د پروتيني ساختومان په ويل کېږي هپارین سلفیټ heparin sulfate pa de heparin sulfate sulfate ke yo bul structure razi mangawta aw sarwasal ke gi ya yo bul sahtumana chdita wil ke gi anti thrombin 3 83 ټرومبنتری چکل اپهپارين سلفټ کې وصول شي نو دا هم په خپل نوبات سره بیا یو څه فاکتورونه د غیر فعال کېدو کی سبب کیږي او دا مپیا دوی چې دغه فاکتورونه چې دا د دې پروټینونه په واسطه باندې لري فعال کیږي د پا کوګوليشن کې رول لري که دا غیر فعال نه وي نظمنګ استاد پوینه کې په نارمل حالت کې به کوګوليشن صورت نسی ویني پروتینون... آ... دی... بل لختکیږي رکو دت باندې سرازي خو کم پروټینونه کم فاکتورونه چې دغه په واسطه باندې دا انټاټرومبينټري په واسطه چې په پیرن سلفیټ کې وصل دی د دې په واسطه باندې غیر فعال کیږي هغه مونږ تاسو سره دی یو دویم فاکتور دی مونږ تاسو سره بل چې کم دی نهم فاکتور دی او لسم فاکتور دی دا مونږ او تاسو سره د هپارین سلفټ په واسطه باندې غیر فالکیږي په دغه حالت کې هيموستازس یا د وینې رکو دت منځنارزي او وینې په لیکوډ شکل باندې د یو ساحه نه بل ساحه انتقال کوي او لاته څه د انداز فاکتورونه دي چې په نارمل انډوتيليام کې مونږ او تاسو سره موجود دي د دې ترڅنګ یو بل فاکتور ده چې هغه موجود وي په عم تور باندې د دې فاکتور مشخصه وظیفه یا د دې استراکچر زیاته وظیفه چې کوم ده په هغه وخت کې د کلش ترومبوزس مینسترآشي خو په نارمل اینډوتیل سلز کې هم چې موجود وي نو موږ په دې باندې هم خبرې کوو نو یو بل فاکتور هم موږ او تاسو سره موجود دی په نارمل اینډوتیل سلز کې چې دې فاکتور تا کچerta موږ او تاسو یې واځه کړو د تویل کېږي ټیشیو پلازمینوجن اکټیویټر ټ پی ا تیشو پلازمینوجن اکٹیویټر دا څه کار کوي دلته په سرکولیشن کې پلازمینوجن موجود دي پلازمینوجن هم موږ او تاسو سره پروتین دی دا پروتین نمو مش په یاد وی چې د کبات په واسطه باندې جوړیږي او په سرکولیشن تر راځي نو څه کار کوي دا چې کلا پلازمینوجن دلته راوخلی پلازمینوجن پلازمینوجن د دی فاکتور په واسطه باندې په پلازمين باندې بدلېږي پلازمين من باندې بدليږي او د پلازمينو پلازمينوژن باندې د پلازمين من باندې د دې سبب کیږي چې د لټمګاوتا سره په سرکولېشن کې یو پروتین دی د فيبرين په نوم باندې اسدنم په نارمل حالت کې چکل اکوګوليشن نه وي موجود دی د فيبرين په فيبرينوژن شکل باندې موجود وي فیبرینوجن شکل باندې موجود وي فیبرینوجن چې څنګه موږ او تاسو سره دا سولیبل ده سولیبل دا معنی چې منحل ده د وینې په داخل کې منحل شکل باندې ده په حل شکل باندې ده او زینبل زی ته انتقال کوي هکله چې دا فالشي او څو وخت دا فال کیږي اصلا د هيموستاسس ا لاته ده, ده. چې هغه مستاز رازې میں استعمال دي طریقہ باندي چې فيبرينوجن کم چې سالبل شکل کړي په منحل شکل باندي ده په فيبرين ماندی بدل کی یعنی پاغه شکل باندي بدل کی چې بیا د غیر منحلوي یعنی کشرته فيبرين فيبرينوجن په دغه شکل باندي موجود وي په دغه شکل باندي لاس ګوره یو یو کارای کی موجود وي نو دا منحل شکل له منحل دا مان چې یو ځینبل جته انتقال پیدا کیږي خو کله چې دا د زنجيري قالې په شکل باندې موجود شي د غرقنتا د فبرین په شکل باندې نو بیا د یو ځینبلځته انتقال نه پیدا کوي او د دې سبب کیږي چې وینر رکودته کی ترومبوزیس منستراشي پلک جوړ شي سیدا خو په نارمل شکل باندې قله چې په فبرین باندې بدل شوی وي نو که چرته یو بلز کی فرض مثال منغو وایو دا نارمل اینډوتریال سلز شولل ته ټي پي ایم موجود دی منغو تاسو سره ټیشو پلازمینوجن اکټیویټر چې پلازمینوجن په پلازمین بدلای او په یو بلز کی چې اب نارمل شکل موجود وي سیدا مثلا په یو بلز کی د وینې رکودات من سره اینډوتریال سلز دغه حجراتو تخریبولی دي او د تخریب نه بعد او رکو دت من سراغه نو په عام ډول باندې الفا فيبرين فيبرونجين په فيبرين بدلي کیداره کم تکړای جوړي خود دې کړو نه کشرته یو کړای دل تراشی د ساحه تراشی کوم ساحه کې پلازمين موجود دي نو پلازمين دا سيو پروتين ده دا سيو سټراکچر ده منګوتا سرا چې په عام ډول باندې کچرت منګوتا سو مثال ور کو نه دی وی قیچی مثال لري کله هم چې اکټیو پلازمين یا فری پلازمين د بل ساحه ناراج او بخنه غاړه ما پلازمين اکټیو شي او د بل ساحه فبرین راشي نو دغه فبرین قطقې د دې قیچې په واسطه باندې شډلتا فبرین راغلیو دا قطقې د منځي جوړي بیرته په خپلو پرچو باندې پاغ پرچو باندې تقسیمې کم شي قابلیت د دینلری چکوګولیشن صورتونی سي نوبر ترازو دیتا چې په نارمل انډوتیلل سلس کې هغه فاکتورونه چې د کوګولیشن مخنیوي کوي یعنی وی نه دیتا نه پریدي چې لخته شي قله چې حالت نارمل وي او د رغت رښتا کم زربا نه وي رسیدلي نو پاره کې موږ نایټریک اوکساید او پرستا سیکلین ايدو ویله چې دا د پلاتليټ د ان اکټیويشن یعنی غیر فعال کېدو سبب کې د پلاتليټ فعالیت نه پریخو بل موږ تاسو ویله ترومبوماډولين چې ترومبوماډولين چې کوم ده پاری کترومبین وصل کېده او د پنځم فاکتور او د اتم فاکتور د غیر فعال کېدو سبب کېده بل هف پارین سلفیټو په پارین سلفریټ کې انټاټرومبین تری وصل کېده چې د دویم فاکتور د نهم فاکتور او د لسم فاکتور د غیر فعال کېدو سبب کېده او په بل اخره TPA یا tissue plasminogen activator چې په دې کې پلازمینوجن راخیسه په پلازمین باندې بدل او پلازمین به دا کار کوي چې په کوم ځکه هم د فبرین یعنی هغه زنجيري کړي په شير تبدل تر دې ساحه ته نارمل اندوتیلل اندوتیلیم تراشینو دي ته نه پر خوښه چې د تواصل شي او د کوګوليشن سبب شي او پلا فیبرین د پرچا پرچا کا یو ډیګریډیشن د فیبرین صورت نیو پدې کې دا خو نارمل حالت دی وس راځو منګه اصلي باسته ادامه ورکاو هيموستاز استا یعنی کچرتہ د دې حالت نارمل حالت نه دا یو حالت من ستراشی چې زدا یو څه ځای پاکومہ وسره زغبل باسته دامه ورکاو او په دې باندې خبرې کو چې کله انجوري واقع شي ته اندوتيليوم یا رک په جدار کې د مختلفو عوامل د وژنه انجوري یا صدمه راتلی شي کې د شه د صدمه یا د انجوري د تراوما پواسته باندې بیا نه ضربې ولیدا مکانيکل تراوما کې د هيټ پواسته باندې کېدي شي حرارت پواسته د برق پواسته باندې کېدي شي کېدي شي د تیز جاسم پواسته باندې لکه چاکو پواسته باندې ضربه وکړه او دا سر نور عوامل د باکټرییاو پواسته باندې د وایروسس پواسته باندې کېدي شي ډرګس د دواګانو پواسته په انفلیمیشن کې بعضو وختو کې د انفلیمیشن پواسته باندې کومډیټورز افرازې کې کنا سټوکینز پواسته باندې هم کېدي شي چې دغه سختومن چې کوم ده درک دا زر به وګوري سلامه وګوري او د صدامینه بعد پدې کې تخریب من سراšit خرابواله او دا خرابواله دا اینډیټیلیم کې څکم خراباله من سراغه کله چې خرابواله من سراغه معلومدار خبره د بلیډینګ بکیږي او د بلیډینګ د ودریدو په خاطر باندې به موږ استادو کوم میکانیزم جدادو ودریدو دا په فال کېږي د ټول نه اول سپټ کومو تاسو په ه موستاز اس کی ووې کله شي بلیډنګ صورت نسي نو انډوتيليوم چې کله تخریب شي د ټولنا اول ستپ چې کیږي کی په دې کی. کې دا ویسو کانستراکشن ده ویسو کانستراکشن یعنی د غرق چې کوم ده دا ځنګ تنگواله راولي ویسو سپازم هم دې تل کیږي دا په خاطر باندې تور څو په کوم ځکه چې ضربه وارده شوی دا د تل تدوین جریان کم شي یعنی د وینې جریان کم واره خل د دې سبب کیږي چې بلیډینګ کم شي کوینه زیاته ویدا معلومدار خبره دا زیات بلیډینګ به موجود وي نو د دې په خاطر شدا سی یو د فی سیستم مونږ تاسې لرو یو میکانیزم لرو د وینې د دردو په خاطر باندې نو ولنه کار تشکل کیږي په هموستازس کې ویزو کانستراکشن یا ویزو سپازم کیږي او د دې وېزو اسپازم یا وڅیلاتو نه موجود دي سیدا تر څو د غ بلیډنګ دا وینه ونه بهږي نو اولله کارچکیږي وېزو کانستراکشن د وېزو کانستراکشن کې انډوتیلل سېلس چې کوم دي او او د نور سموت ماسل چې کوم دلته پراټ دی د دې په واسطه باندې د سموت ماسل په واسطه باندې ځان کې تقبض راولي یعنی تنگواله راولي دا سموت ماسل سلسله چې کوم دي یو د بل سره دار کمټ ټیټ کیږي یو د بل سره یو ځان کشکې تر څو تنګواله من سراشي خا د دې څه سبب دی کلچ اندوتریال سلز تر ډیمج یا تخریب ورسېږي نو دوی د ځان نه یو ماده فرازای دا ماده د اندو تلین پنوماندی ا دیږي اندوتلین د اندوتریال سلز د تخریب شوه اندوتریال سلز نه اندوتلین فرازېږي اندوتلین د زاندپارا د انډیټیلن دپارا دلتا پسموت ماسل سک کوم چې د رګ په ساختومان کې موجود دي سیدا دوی یو ریسپتور لري البته دا مو په یاد وې ما په نورو ویډیوګانو کې هم په دې خبرې کړي وې په دې سموت ماسلز کې ایا په دې انډوتیلیم کې مختلفه ریسیپتورونه موجود دي هر ماده چې په وضعیت کې کی افراز کیږي فرض مثال کړه چې په انفل میشن وي په انفل میشن کې هیستامین افرازيږي صحیح ده په انفل میشن کې مونږ تا سنور داسموټ موادونه دي لکه انټرلوکین او افرازيږي چاغه د دې سبب کېد چې د غسموت مسل ریلکس وکي اغه لپاره هم ریسیپتور موجود ولیکله چې انډوتیلین افراشینو داسموټ مسل چکندای دا کانټراکشن کوي صحیح ده کانټراکشن دا معنی چې تقبوس کوي دا انډوتیلین راځي ادلت خپل ریسیپتور سره وصل کیږي پسموث مسل سک خپل ریسیپتور سره وصل کیږي کلچ ریسیپتور سره وصل شو نو سموث مسل کانټرکشن من سره راځي او د دې کانټرکشن د 원 جنا صحیح ده د دې کانټرکشن د 원 جنا چې من سره راځي ویزو اسپازم کلچ سموث مسل ملصع ځلا کم چې پرک کې پراته ده دا, دا تقبوز کی یو د بل سره وصل شي نو یو کانټرکشن من سره ول یو دا کانټرکشن د دې سبب کی چې ویزو کانټرکشن د رګ تنگواله من سره ول نو یو یو شی چې منګو ق... قابله یاد آورید اندوتیلن دی سیدا شپڅکلرل پس په ویزو کنستراکشن کې اندوتیلن خا یو فاکتور بل هم د دې کې موجود ده چې دا غيږو وزن هم ویزو کنستراکشن من سراتلی شي هغه چې د منګو تاسو سره دلته په دې ساحه کې تاسو وګورئ یا سب پروته سیدا نیورون پراتي دی دا نیورونونه هم د دې سبب کیږي چې سموث مسل دا تنبیهی د ټی سټیمولیشن ورکي او دا, ور دا بیا هم کانټرکشن وکړي سموث مسل کانټرکشن من څراولي نو منګه دته ویل کیږي نيوروجینک ریفלקس کم چې دا سبي نورونون د وجنه ریفלקس من څراځي اکسولمل خارقه او کانټرکشن من څراولي نو نيورو جنیک نيوروجینک مکانيزم لیکو پدې واسط د دې په واسطه باندې هم روز کانستراکشن من سرازی او یو خبره بلا چې دغه د وژن هم روز کانستراکشن من سرازی هغه دادا چې کچیرتا انجوري ډایریک یا صدما ډایریک خپل د دغه ته هم ورسیږي سموت مسل هم ورسیږي سیدا دا سموت مسل دي دا هم فکر او تخریب شو دی او تیس جسن په واسطه باندې یا نوردا سي کوم نمونه چې منګه واخسته چې د تخریب سبب کړي شي د رګ د ساختومان دوته هم ضربه ورسیده nodate will keygi key, myogenic myogenic mechanism yani da smooth muscle po wasa tabande myogenic mechanism yani da smooth muscle po wasa tabande kam ويزو کنستراکشن شیمن سره غلې ده نو ولانه کار په مستاز اس کې چکل کیږي د دې په خاطر باندې چې د وینې رکودت پیدا شي یعنی وینه بند شي او د خونريزي سبب نشي پاګه کويزو کنستراکشن ده ويزو کنستراکشن د دې درې وژنمن سره اتلې خو انډوتيلين فرازي ده سيدا چې سموت مسل کنټرکشن سبب کېدبل نيوروجینک میکانیزم او بل میوجینک میکانیزم وو ولې لکه څنګه چې ویلو ویزو کنټرکشن په ځان ته شکل باندې د دې هغه نه لري قابلیت نه لري چې وینې بندش من سراولي نو موږ بل یوبل سٹیپ د هغه لرو او ضرورت لرو چې اوشي هغه ستپ دا د موږ او تاسو سره دلته څو نور ضرورت تخریب کو او درڅې دامه ورکو هغه ستپ دا کله چې اندوتیلیم تخریب شو سیدا تخریب شوی اندوتلیوم نه یا فاکتور فرازګي یا ماده فرازګي منغوتا وسره د وان ولو براند فاکتور پونم باندې سیده دای فرازګي د چانه د تخریب شوی اندوتلیوم نه وان ولو براند فاکتور دغه رقم ته زینې سي دا رقم ته په دغه شکل باندې زینې سي وس مهمه خبره دا دا کلاچ کوم پلیټلیټ په سرکولیشن کې څه پلیټلیټ موجود ده په داخل د وینې کې پلیټلیټس منغوتا سره موجود دي نو د پلیټلیټس قابلیت ده چې پلیټلیټ کلا وانول برن فاکتور وګوري او یا هم د کلاجن دا یو کلاجن دلته منغوتا سره موجود ده د رک په ساختومان کې دا وګوري دا اشکار شیدا ایکسپر شي خارشي نو دا ډایرک رازي پلیټلیټ او د دې سره وصل کیږي لکه قشر ته وانوله بران فاکتور منغو غورو د دې په سر باندې وصل کو نو پلاتليټ راځي په دغه شکل باندې دلته وصل کیږي په دې طریقه باندې پلاتليټس دلته وصل کیږي د دې په خاطر باندې چې یو پلاتليټ پګمن سراولي دا سیکنډ سټپ د مغو تاسو سره دویم سټپ ده یعنی اولنۍ سټپ وایز کنستراکشن وو دویم سټپ چې کوم ده مغو تاسو سره پرایمری پلاتليټ لګړه پلتلګ اصلن داسې وغوټه ده سیدا داس دا. داسې یو سختومان ده تر څو د دغه تخریب شوې ساحه په دې ځکه ځان زی په ځګلی او د دې مخنیويو کې چې خونريزي بند شي یعنی وینه د رګ د سختومان د دا داخله دا نه د باندې رانه شي دا پلتلیچونه چې کله د دې کې وصل کیږي د دیوان ولو بران فاکتور په سر باندې یاد کولاجن سره وصل کیدو نه بعد په وصل کیدو سره د دید لپاره دا یو ریسیپتور ته ضرورت لري خپل پلاتليټونه په خپل ساختومان کې داسې یو ریسیپتور لري دارقم ته داسې د ریسیپتور ته ويل کیږي دا ریسیپتور نه کوم په پلاتليټ کې موږ وتاو سره موجود دی دا خپل نوم لري د ځان لپاره د دی نوم جی پی ون بی دا د ریسیپتور نوم ده پر ریسیپتور باندې تأکید زما یو منزور ده دلته چې منګه وکاو د دې ریسیپتورونو په ادمه موجودیت کې کلچ دار ریسیپتورونه نه موجود یو مرزي منسترازي چې د لیکچر په ادامه کې ان شاء الله مونږ پی خبره کوو نو د دې صدقول حتمی دي چې ته باید پوي البته دا نمونه لکه سخت دي خو یو کدما سل یا یو ډاکټر حتمن باید په دې باندې پوي ویچدار ریسیپتور څنومیږي په کوم ځکه موجوده وظیفای سره کله چې پلاتلیټ د دې ریسیپتور په واسطه باندې باندې وانولو برن فاکتور سره وصل شي نو دا اکټیو کیږي او شيب چینج پیدا کوي یعنې پلاتلیټ فعال کیږي او بل خپل شيب تاتغیر ور کوي سیدا خپل ساختومان ته تغییر ور کوي په عام ډول باندې پلاتلیټون چې کوم دی ډیسک شېپ ساختومان لري ډیسک شېپ دا معنی د یو ګرد منند دا مایل د تچ سرکلر شکل ته مایل یو ساختومان لري خو کله چې د جی پی 1 بي په واسطه باندې وانول بران فاکتور سره وصل شي نو یو خفالکیږي او بل چې کوم دی پخپل سټراکچر کې یا ساختومان کې یو چینج یا یو تغییرمن سره ولي سرکلر شکل باندې ډیسک شېپ یعنی شکل چې کومو منغو تاسو سره گر تورت یو شکل لاره ود ولې دلته کوم دی او شکل تبديل شو فعلا هم شو او شکل تبديل شو شکل دا معنا په دې طریقې تبديل کو چې هغه سرکلر شکل نا شکل خپل د سیم هم همواره او پراخه سطحې جوړکړه پس خاطر باندې تر څو وکول شي چې ډیره سطحه کور کی یعنی وکول شي چې د یو جالي غوند شبکه جوړکړه د جال په شکل باندې او ډیره ساحه کور کی دغه ساحه پټه کی خا نو د فال کې دونه بعد کوم دی د اکټیويشن نه بعد غورز منګل ته دوه منزور یو خو شکل ته تغیر ورکړه شکل تغیر دا په دي خاطر باندې ضرورو تر څو ډیره صحه ورکړې شي خو فالکی دوه هم یو منزور دا. دا دی په داخل د پلیټلیټس کې چې کوم دي منګاو تاسو سره ګرانوولز موجود دیدانه موجود دي یو رقم ته غوټي دي چې شقڅوړي دي په ساده ابتدا استلاقی کوو دا کڅوړي د ځان نه فرازید اکټیويشن نه باټ د د بیرو نه ساجه تداس کسور د ځان نه افرازې په دې کسور کې baseX موادونه موجود دي لکه منگاو تاسو چکه موادونه نومي کوي واخلو یو ADP موجود ده بل منگاو تاسو سره ترومبوگزان ادوای دا موجود ده سیدا او بل منگاو تاسو سره سیروتونین موجود دي دا هر مواد خپل یو هدف لري د افراز نه بعد هغه هدف اجرا کوي یا هغه هدف تېدامه ورکوي خ کله چې ریپیټ موږ زنه دوه او سره ټین نه فراشو نو په سرکولیشن کې دلته پلاټلیټونه ډېر دي دا خو نارمل خبره ده چې په اولی ابتدايي حالت کې پرائمري پلاټلیټ پلاک جوړیږي دا د یو پلاټلیټ یا د دوه پلاټلیټونه نه جوړیږي خو کله چې دلته یو پلاټلیټونه د وان ول برند په فاکتور پر سر باندې ووصل شو او فال شو نو دا د دې سبب کې چې نور پلاټلیټونه هم د صحیح تراشي لکه دلته دا نور پلاټلیټونه موجود دي سيدا دا رقم ته دا موجوده نو اي دي بي او ترومبوگزان دا د دې سبب کیږي چې نور پليټليټونه همدي ساحه تراشی دي ديتا د ساحه تشوک دا دواړه دا د دې سبب کیږي چې نور پليټليټونه د ساحه تراشی او دلته دې په سر باندې وصل شي دا رقم ته په دې شکل باندې صحیح ده په دې طریقه باندې خو ول د دې په خاطر باندې ټپلیټلیټونه دا خپل دا پرایمری پلګ ابتدایي پلګ جوړ کړی شي د دې ته ضرورت لري چې اډیژن وکړي اډیژن دا معنی ده چې اوانول برانډ فاکتور په سر باندې ځان وسل کی او عملته وشيږي پاتې شي هم د دې ذکې د دې په خاطر باندې چې دغه پلاتلیټ پلګ یو مقاومت پلاتلیټ پګو اوسي یعنی یو مقاومت پیدا کوي ابتدایي مقاومت البته دایمي مقاومت نو پلاتلیټونه د خپل یو د بل سره هم باید وسل اوسي سره د دې چدوان ولبرن فاکتور سره څواسل شو ولیدو بل د وسلدو په خاطر باندې هم دا یو ریسپتور لري سیدا چې دا غا ریسپتور چې دا پلاتلیټ لگونې لري د بل د وسل کېدو په خاطر باندې دا هم زاند پاره ونوم لري دی فاکتور ته ويل کیږي دی ریسپتور ته ويل کیږي جی پی 2 بي 3 اي د انمونه یو څه سخت دی البته او د اداره وړ وردا چې ضروري دی پس خاطر باندې په ادم موجودت کې کله چې دغه ریسیپټوري منګه تا سرني موجوده داسې امراض من سره دي چې هغه د خونريزه سبب کیږي د بلیډینګ سبب کیږي شديدار سپیدامه کې پدې باندې خبرې کوو خا نو کله چې د جی پی 2 بي ریسپتور په نورو پلاکتلیټونو کې هم چې دا کم هغه شو د ترومبوګزانې دوا په واسو د ډی پی په واسطه باندې دلته را انتقال شو دا هم په دوه باندې اشکار کیږي ایکسپریس کیږي خارقه نو د دې ګټه چې دا پلیټلیټ یو د بل سره وصل کوي د دې البته د دې ریسپتور په منس کې به چې شوی د فیبرین په نوم باندې پروتین ده چې طو دا ماکي خبرې پکاو دا د دیپ واسطه د फेब्रुवारी او زمیندیر جوړيږي او دا هر دورې سه هر دو پلاتليټ چکم دي د دی फेब्रुवारी په واسطه باندې سره لنکيږي ارتباط او کولکيږي او راضی تر ځای نسي په دې طريقه باندې د फेब्रुवारी په واسطه لنک او کولکيږي او راضي دلته ځای نسي او په دغه طريقه باندې منغو تاسو سره پرائمري پلاتليټ پلاک جوړيږي ابتدایي پلاتليټ پلاګ ولې دغه پلاتليټ چکم دی منغو تاسو سره دا د دي قابلیت نه لري شه د خونریزی د ودریدو سبب شي یعنی په د شکل باندې خونریزی ته بندش ور کی چې نو را خونریزی جریانونه لري بلیډینګ سٹاپ شي خو بیا هم په دې باندې خبره کو په دې کې چا سرو لرو دو یو په دې کې موږ تاسو سره ای ڈی پی رول لرو دو صحیح دا, دا؟ ترومبوگزان ای دورل په کې لرو دو شدا افراز د من غو تاسو سره ڈی پی کې رول لرو دو صحیح دا او سروټونین دا د دې سبب شو چې پلاتليټ دل تراغه اډیژن وکړه دا اډیژن یعنی د تل توسل شو پوانول برن فاکتور باندې د توسل کېدونه بعد شيب چینج وکړه شيب چینج نه بعد چکم ده اکټیويشن وکړه اکټیويشن نه بعد اډی پی تروبګزان ادا او دوه او سیروتونین غزان نه افراز کړه او دا د دې سبب شو چې نور پلاتليټونه د صحیح تراشی او په دغږي کې یو پرایمری پلاتليټ پلاک جوړ کړي صحیح دا دویم سٹیپ منغو تاسو راوالی منغو ول دوی قابلیت نه لري چې د همیشته لپاره د خوندیزې د درې دوه سبب شي د تل توس یو بل ته موږ تاسو ته ضرورت لروم په انه حال کې موږ دا خبر او کړ چې دا قابلیت د دین لري چې خون لريزي د دائم د پارو درې د بلیډینګ مخنیوي او کی نو موږ یو بل سپ ته ضرورت لروم چې د ټولو مهم سپ په هيموستاسس کې امدا هم ده چې دا د کوګولیشن کاسکیټ په واسطه باندې مخې تزي اغه یو تل کېږي سیکنډري سیکنډري هيموستاسس سیکنډري پلیټليټ پلاګر سیدہ ابتدی خدا جوړ شو موږ تاسو سره نو سیکنډری پلاتلیټ پلاک چیکم موږ تاسو سره جوړیږي په دې کې څه کار کويږي په دې کې اصلن په سرکولیشن کې چې کوم فیبرینوجن پراته دي دا پروتین پروت دی سولیبل شکل باندې منحل شکل باندې یعنی دغه طریقه باندې سړي شې یو زینبل ځت قابلیت د انتقال لري او په د وینه په واسه باندې یو زینبل ځت انتقالېږي خو ول دا فیبرینوجن په فیبرین باندې بدل شي فیبرین باندې بدل شي د غرقم ته زنجيري شکل باندې زنجيري کړي ته جوړ شي سیدا او دا فیبرین راشي دا فیبرین د دی, دی پلاتليټ پرائمري پلاتليټ پلاک پر سر باندې ډیپوزټ شي په دغرقم شکل باندې یو جال پی جوړ کی سیدا د تویل کیږي فیبرین مش ورک یو جالي شبکا یا د غنې د جال په شکل باندې شدلتا زې پزې شي دا کار به دوشي ولې د دې په خاطر باندې موږ تاسو چې فيبرينوجن په فيبرين باندې بدل شي کوګوليشن کاسکټ ته ضرورت لرو سيدا هغه فاکتورون ته يا هغه انزيمونه تاسو په داخلي سرکوليشن کې موجود دي هغه ته ضرورت لرلو تر څو فيبرينوجن په فيبرين باندې بدل کیدای او پروسيجر دی د دې ته دا مورکو د دې ګټه چې د اقل چې فيبرينوجن په فيبرين بدل شي او د فيبرين مشور یو جال جوړ کی پلاتليټ پلاک بسر باندې یو خوګه دا د بلیډینګ د دایمي د دردو سبب شي یعنی نورو خونریزی صورتونه نس یو قوي جالي جالمانند سب شبکه جوړه کی ساختمان جوړه کی بلکټه ايده ده چې د دینه مخنیوي کې چې ترسو دغه پرایمري پليټلت بلاک کمزور شوه دی پليټلوټل ایبل سره کوګولیشن کړي لختې جوړه کړي د په دغه شکل باندي سیدا په دغه رقم ته لختې جوړه کړي ګټه بل ادا د فبرین مشور کې خدا او مل خونريزه د ودري د بلیډنګ د ودري دوه سبب کیږي کچیرتا د فبرین فبرین نه موجود مشور کې دا نه موجود نه امکان دی ولري د وینې د جریان په واسطه باندې د دغه پلاتليټ پلګ پرایمری پلاتليټ پلګ نا یو وا یو وړا ټوټه جدا شي صحیح شو یو یا ولختل غون د جوړدار شیشه د یا ترن بوس جدا شي او دا انتقال کی د یو زنه بل زیتا او د تیش سبب وګرځي د دې سبب وګرځي چې په بل زی کې فرض مثال یا په مغزو کې د ستروک سبب شي په مغزو کې د کاپیلارین شکم دي مګ متاثره ترینچ کمیدي مګ متاثره ورې شي د ډیره سید ډیره باریکه دي چې چارته داسې ولختلاره شي ولته بند شي نو د اسکیمیا د اسکیمیک ستروک سبب شي یا فرض مثال په زړه کې د کرونری آرټری د اوکلوژن سبب شي فرض مثال کچیرته د یو رگی منګو تاثر رسیدا او دلته د د لخته د دیزنا انتقال وکپ صحیح شو چې نو فبرین نو موجوده مشور کنو موجود د وینې د سرکولیشن په اساس د دینې و ټوټه راجدا ش دا ټوټه لاړه دیز کې او دا د دې سبب شو چې دلته اسکیمیا یا بندش من سراشي نو د دې په خاطر باندې هم منګو تاثر د فبرین موجود دي او ضروري دي چې دلته خووس راځو دي خبره تا شه فیبرین فیبرونجن د دې په خاطر باندې چې په فیبرین بدلشي کوم تر طرز عمل ته ضرورت دی تر څو چې په فیبرین باندې بدلشي ونیو فیبرین فعال شکل دی دا شبکانه شی جوړې راځي دا جال نشي جوړې دا یعنی سیکنډری پلاتلیټ پلاک د فارمیشن یا د جوړېدو په خاطر باندې فیبرین ته ضرورت لرو نو فیبرونجن تا او د فیبرونجن موجود دی خلاص کله چې پلاتلیټ پلاک پرائمری پلاتلیټ پلاک جوړ شي نو د دې پلاکتواسه ته باندې یو نیگیټیولی چارچ سرفس یا داسې وسه ته چې منفي چارچونه لري او د دې منفي چارچونو اله چې کم دنګاو تا سره د فاسفټايدل سيرين په نوم باندې فاسفوليبيد دي البته په پلاتليټس کې مختلفه فاسفوليبيدونه موجود دي په ټولو حجراتو کې فاسفټايدل کولين سيرين او داسې نور خو دلته چې کم زیات رول لري هغه فاسفټايدل سيرين ده نیگیټیو چارچ ور کوي یعنی منفي چارچ ور کوي د ساته ته ډیلټا وسمنګو تاسو سره کوګولیشن کاسکټ ضروري دی کوګولیشن کاسکټ چې کوم دی منګو تاسو سره داسې یو انزایمي شبکه ده چې مختلفه اوغونه جوړه ده انزایمونه جوړه ده پاغې کې پاول شکل باندي منګو تاسو کوګولیشن کاسکټ د فال کې د په خاطر دوه پټويګاني لري دوه لاري لري انټرنژیک او اکسترنژیک اول پینټرنژیک باندې خبرې کوو ښا پینټرنژیک کې اول څه کار کويږي فاکتور 12 یا دو لسام فاکتور چې په نارمل شکل په وینې کې موجود ده, ده د کابات په واسطه باندې جوړیږي خو غیر فعال ده غیر فعال فاکتور 12 یعنی دو لسام فاکتور دا په غیر فعال شکل باندې موجود دی منګو تاسو سره سيده کله چې د دې نیگیټیولی چارج سرفیس سره یعنی کم چې منفي چارج لري دغه پلیټونه د دې سره تماس پیدا کی سري شو نو د دې نه بعد چې کوم ده د دو په واسطه باندې دا فالکيږي زبر سره ایولې کومه یعنی اکټیو دولسن فاکتور اکټیو دولسن فاکتور چې کوم ده من غو تاسو سره څکار کوي دا بیره پاسي اکټیو دولسن فاکتور ایولسن فاکتور چې په سرکولیشن کې موجود ده ایولسن ایو فاکتور دا فالکي د غیر فال د ایولسن فاکتور په انتور خود دولسن فاکتور په واسطه باندې فالکيږي یولاسم فاکتور چې کله فالل شي نو دا راځي نهم فاکتور فالکه یولاسم فاکتور مینس کې پریходل کیږي اوبه مخکې جزوب الته فالکه کیږي یولاسم فاکتور فالل شو راځي نهم فاکتور فالکه نهم فاکتور چې فالل شو نو دا غې نه بعد نهم فاکتور راځي او لاسم فاکتور فالکه خوبه آئن حال کې تلسم فاکتور دفعه لا کولو په خاطر باندې ضرورت لري چاته اتم فاکتور تا صحیح ده د دې کمبینیشن یعنی دواره د دې د دې یو ځای کېده او بل ضرورت لري کلشیام تا صحیح شو او بل پلیټلیټ فاکتور 3 دې ته ضرورت لري صحیح شو دې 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 ته د کوفاکتور په حساب باندې دې شنو ته ضرورت لري کلشیام ته ضرورت لري پلیټلیټ فاکتور 3 تا او اتم فاکتور تا اتم او نه یو ځای کېږي او بیا ضرورت چاته لري کلسیم او پلاتليټ فاکتور 3 تا یا دا هم ویل کېږي فسفولېپټ تا څه شي کې لسم فاکتور فعال کې لسم فاکتور چې کله فعال شي نو لسم فاکتور بیا د پینزوم فاکتور په کومکسرアルバ تا څه کې پروترومبين چې کم ده پروترومبين کم چې دویم فاکتور ده صحیح وا فاکتور 2 دا د موږ تاسو سره ترومبين بیا دویم فاکتور راخ دي په څه باندې بر لې convert کوي اڇا تا ترومبين تا ترومبين څه کوي چې فال فاکتور دویم فاکتور فرصيدا ترومبين څه کار کوي ترومبين دوا کار کوي یو کار دا دي ترومبين چې اغه مرحله اغه مرحله ته مونږ بوزي کم شي زمونږ اصلي مرحله دا او ضرورت وردا چې فيبرينوجن فيبرينو جن پټساب باندې بدلای پټفیبرین ماندی بدلای پټفیبرین ماندی بدلای فیبرینوجن مونږو ویل چې دا منحل شکلو سولیبل شکلو ولیکل فیبرین ماندی بدل شي ان سولیبل شکل یعنی دا وبلسره دا رقم تک د کړو ساختمن جوړې زنجيري او د دې قابلیت به نه لري چې منحل و وي یعنی یو زنیبل زی ته انتقال وکړي نو ترومبین فاعل شکل شکنده دوه فاکتور سره د فیبرینوجن په فیبرین باندې بدلی دا فیبرین راځي رازی... فیبرین راځي دلته د پلیټلیټ پلاک په سار باندې دغه رقم ته یو شبکه جوړي جال دغه نه د جال غوندی او شبکه جوړي دلته او د دې شبکي ګټه دا د مخکي منګي یادواري وکړه چې یو دا پلیټلیټ پک په خپل ځی کې مقاومه ونيسي یعنی پلیٹلیٹ بلاک رابچرونه کیو دیوځینه بلځته انتقال نشیو د اسکیمیا سبب نشي او بل خبره ساده چې د بلیډنګ د ودریدو صحیح شو خونديزي بس په دایمي شکل باندې ودریږي ځکه هر هر ار بي سي چې راځي او دلته د دي شبکي سرغهقي تماس نشي سیدا نوبيرتا زي او بلاره قطعي د امور کوي چې د دي فيبرين مشور په واسطه باندې لدينه مخنيوي کېږي چې پینټریشن وکی داخله تلاړه شي ها خو ترومبین منغووي د فبرینوجين په فبرین بدلای بل کار چې کم کوي د کلسیم په موجودیت کې درلسن فاکتور راخلی درلسن فاکتور راخلی فالقیا درلسن فاکتور چې فال شي هغه هم یو کار کوي هغه څه کار کوي کراس لنک کوي کراس لنک دا معنی د فبرین چرته یو جال قدام موجود وي سیدا دا رقم ته یو زنجیر دا موجود وي او یو دا موجود وي دا زنجیرونه راخلی په دغه طریقه باندې دی او بل سره وصل کیدسه دیتا کراس لینګوئېج کیګي او اينه کار د فاکتور داب لاس پواسته باندې بدلته هم کیګي پامده فبراير مشور کې پامده جال شبکه کې او د دې ګټه دادا چې مقاومت ور کوي ام دې جال جالیس ساختومان ته مقاومت ور کوي دا رقم ته د مقاومت خاطر باندې البته دا کار کیږي. سیدا او په دغه طریقه باندې موږ او تاسو سره یو مقاومه سیکنډری پلاتل بلاک منسرازی چې پدې کې پدې پروسیجر کې موږ او تاسو انټرانزیک پټوی په مکمل شکل باندې تشریح کړه او پنټرانزیک پټوی کې دغه کاسکېډ موږ او تاسو سره د فاکتورونو رول لرو د قولي وبلا هغه هم موجود ده موږ او تاسو سره اکسترانزیک پټوی په ریک کار کیږي په اکسترانزیک پټوی کې من غو تاسو سره د ووم فاکتور فال کېږي من غو تاسو سره ووم فاکتور ووم فاکتور چې کوم ده من غو تاسو سره د سپواستاب باندې فال کېږي د تخریب شوې انډیټیډل سلز نه د تخریب شوې انډیټیډل سلز نه یوبل څه هم افرازېږي یو پروتین افرازېږي د ټیشو فاکتور پنو مانده ټیشو فاکتور پنو مانده صحیح شو کله چې انډیټی ډیر سل تخریب شو ټی شو فاکتور مفرازه هغه ټی شو فاکتور څکې راضی وون فاکتور فعال کې دوه وون فاکتورونه فعال کې دونه بعد دوه کار کوي دی شي یا خو وون فاکتور راضی او نههم فاکتور فعال کې دلتا صحیح ده وون فاکتور راتل شي نههم فاکتور فارکو لري شي دا کار کوي او یا هم ډایریکټ وون فاکتور چکم ده منګوتاسرا لاسم فاکتور فعال کې بلسم فاکتور فالکې دوته دا کومه پټوي هم دي ته ولکېږي یعنی وون فاکتور کچیر ترغه یا بلسم فاکتور فال کوي او یا هم نه هم فاکتور فال کوي کنا هم فاکتور فال شي خو دغه پروسيجر چې و اماغه شکل باندې اډامه لري نه هم فاکتور راپاسي لسم فال کوي او لسم راپاسي دویم اماغه شکل او کچیر ته لسم فاکتور فال کوي لسم فاکتورم دغه نه بعد بیاغه کوم مرحله چې کوم دغه قومن د کوم د معنی ام آمده دوار کې یو رقم تله نو دا شو دیت اڪسترانजिक پټوي ويل کوي او دا بل چې کوم د انترانजिक پټوي پنو باندې دیږي خا کله چې پلاک جوړ شي د هموستا د بلیډینګ نامخنیوي وشي نو اوس خو دې ته هم ضرورت دی چې بیرته رپیر وشي تخریب شوی برخه څنګه چکماده شي د پلاک په واسطه باندې د سټي سات په خول شو د دا پلاک خود دائم د پاره باید دلته پات نشي چون دا د دې حجراتو نارمل سټراکچر نه دی سیدا نارمل ساختمان نه دی نو د دې په خاطر باندې باید دغه تخریب شوی ساحه څنګه چکماده دلته تخریب شوی دا سیدا او پکمز کی پلاک پلاک منست راغی دا پلاتلیټ پلاک بای د مینزا وی ودل شي او دلته انډوتھیریال سلز او کچیرته دغه کولاجن خراب شووي دا سموت مسل خراب شووي مونږه تا وسره دا بیت بیرته رپير شي سیدا نو د دې په خاطر باندې سکال کیږي کی. نو اوس دا چې مونږ ویل رپير بیرته صورت ونيسي او دغه پلاک د مینزا دا, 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 دا لاړ شي او دلته خپل نارمل حجرات من سره شي شو اول دا خبره کو چې پلاک په څه طریقه باندې ډیسټروي کیږي کی دغه په ستاسو طریقه باندې د منزو ولیکي په انډيټيریال سلز په واسطه باندې په دې حالت کې د انډيټيډيول سلز په واسطه باندې کم دایمن غوته سرعت د ټي پي اي پنو باندې ټيشو پلاسمینوجن اکټيویټر پنو په پنامه باندې یو ساختو مانده دلتا په دې کې لا موجود ده په نارمل انډيټيډيول سلز کې صحیح ده نارمل اندټیولسس کې دا څه کار کوي ټي پي ایچ کم دی پلازمینوجن راخلی پلازمینوجن په څه باندې بدله کانورت کوي اچا تا پلازمین تا سړی دا او پلازمین یو ډیر مهمه وظیفې کوم لري هغه دا دا چې پلازمین د یو قېچي شکل لري فیبرنو فیبرنو دا وقایي شکل لري پلازمين چې په هر ځکه کې فيبرينوجن فيبرينو ګوري نو هغه ډیګريټ کوي د منځي وړي په خپلو ساختمانی واحدونو باندې تقسیمې سيده دغه فيبرين چې په دې شبکې موجود دي دلتا موجود دي دا تخریب کوي سيده دا, دا فيبرين تخریب کوي کله چې فيبرين تخریب شي نو د معلومدار خبره ده چې پليټليټلټونه په خپل ذات کې په خپل زانای سره نشکوله چې دومره مقاومت ولري شي دلته ځای پزې شي نو چې فېبرینوجن د دم... فېبرین د منځ لاړه د پلازمینوجن په واسطه باندې دا قطه شو خپلو بخشونو باندې ویشل شو نو اټمن د پليټليټونه کم دي ديز کې دا هم د منځ دي د سرکولیشن په واسطه د وینې د جیران په واسطه باندې هم د رکیډې شي د ديز نه اخو ته کېدې شي صحیده او د دیګریډیشن تواستاب باندې هم کیږي یعنی تخریب کیږي د دې ځکه خپل وظیفه اجرا کړه دا د منځځي یو خبره شه د قابلیت د یاداوري قابلیت لري یعنی ضروري نشي باید یاد شي په دې ځکه کله چې او پلاک جوړيږي دا موږ په یادوي چې په دې پلاک کې ار بي سي او دبليو بي سي هم قتل کیږي صحیح ده دا رقمته پلاتليټ پلاک کې سیکنډری پلاتليټ پلاک کې موږ او تاسو ار بي سي هم قتل کیږي او دبليو بي سي هم او دو یو ریلیټ ته دو یو لټ دا ده چې پلاتليټونه پلاتليټ ریکام د منګاو تاسو سره دا پلاتليټونه چې کوم دی منګاو تاسو سره په خپل ځان کې یو انټیګر انټیګر لري د پی سلیکټن په نوم باندې په انفلامیشن کې مآ په خبرې کړي وي پی سلیکټن دا په پلاتليټ کې موجود ده پی سلیکټن صحیح شو د دی په سلیکشن چداکه منټیګرند د امغاو تاسو سره ار بي سي کې او په دبليو بي سي کې په خصوصا په دبليو بي سيانو کې د دوه لپاره یو لاګند موجود دی په دبليو بي سيانو کې د دې پی سلیکشن لپاره یو لاګند په دبليو بي سي کې موجود دی که چیرته دا یو نیټروفیلو وي صحیح ده دا یو ورالري دلته که چیرته منغاو تاسو په نتليټ وي صحیح شو په دغه طریقه باندې پی سلیکشن شو نو डब्ल्यूबीसी د دې لپاره یو لايګن لري دسي رازي او د دې سروصل کیږي نو کلشه پلاتليټ دلته پلاک جوړي پلاک جوړ کی نو داپي سلیکټن د موجودیت د وجنه ار دبليو بي سي نه هم رازي او پدې کی ټرپ کیږي بنده کیدب ار بي سي هم رازي نو د دبليو بي سي او د ار بي سي موجودیت په پلاتليټ پلاک د پي سلیکټن موجودیت د پي سلیکټن په کمزي کې موجود ده او پلاتليټس کې او دا غو د لپاره بیل لايګن په دبليو بي سي کې موجود ده انٹیگرن د لاګن سروسل کیږي او د دې د وژنه بهان دبليو بي سي او پلاتليټ ار بي سي هم پلاتليټ پک کتل کیږي ها اوس چې کل پلاتليټ بلاګر فیبرین د پلازمين پواسته باندي ختم شو سې شو د منځ لاړه او پاندې طریقه باندي پلاتليټس هم د منځ لاړه تخریب شو سې دا د دې زن لاړه د پلاتليټ پلاک ورکه شو خو مهمه خبره چې کومه ده د انډي پلاتليټ پواسته باندي شکم دل تپ پلاک کې موجود و سې دا د امډي پلاتليټ کواسته باندې د دینه مخ کې چې دوه د پلاتليټ پلک د منځه لاړ شي دا یو څه مواد افرازي ده زنه دا ګرنولز لري موږ ویلو په داخل کې قصوري لري د دې ګرنولز نه موږ تاسو سره کوم مواد چې افرازيږي یو پیډي جی اف پلاتليټ ډیرايډ ګروث فاکتور ده یو خدای افرازيږي موږ تاسو سره سیدا چې دا څه کوي پلاتلي ډیرايڤد ګروث فاکتور چې کوم دیمه ګټه سره دلتا چیپ سموت ماسل سکي صحیح ده کوم تخریب من سره غلې او صحیح ده د دې تخریب د جوړې دوه سبب کیږي په کولاجن بیس په کولاجن کې د تکم ټایپ کولاجن چې کوم پروتایپ صحیح ده د رګ په جدار کې دات تخریب شو او د دې د ترمیم دوباره سبب کیږي او د سموت ماسل د کنټرکشن سبب هم کیږي صحیح ده دا یعنی په ملسازه لکه چې کوم تخریب من سره غل او د دې په واسطه باندې د دی پلیټ ډریف ګروث فاکتور په واسطه ګروث فاکتور هم د رشد په خاطر باندې د مايتوز سبب کیږي د سموت مسل د مايتوز سبب کیږي پروليفریشن کایته کی قصور کوي او بیرته ځان جوړي یعنی ترمیم کوي ساده دا, دا کار کوي نو د پیډی جی ایف په واسطه باندې هم د کولاجن او د غ غچ کم دیمونو تاثره سموت مساله د دې تو دوباره ترمیم کیږي او دا پیډي جی ایف منګو تاسو سره امډي پلاتليټ نمن لاسته راځي کمشه پلګی فارمیشن د پلګی کړه او بلډ پلاتليټ نچې منګو تاسو سره لاسته راځي د دې منګو تاسو سره وی ای جی ایف منسه لاسته راځي و اسکولر انډوتیلیل ګروث فاکتور د دې نوم نو واضحه دا امډا و اسکولر انډوتیلیل ګروث فاکتور د دغه برخه چې کومه تخریب شي او وسای شو دا انډوتيليام د انډوتيليال حجرات کوم تخریب شي وي د دې د جوړیدو سبب کیږي دا رقم ته ډیر دا انډوتيليال سلز کوم تخریب شي وي د دې د جوړیدو سبب کیږي او حقیقت کې اصلا هم د عوامل دی وی ای جی ایف او پی ڈی جی ایف چې د پلاتليټ پواستا باندې فراشو چې وی ای جی ایف د رګ د انډوتھیریال سلز بیرته جوړ کړه صحیح شو ساختمونه بیرته جوړ کړه او پیډی جی ایف د کلاژن چې تخریب شو او سموت مسل چې تخریب شو یوه دای بیرته جوړ کړه کله چې انډوتھیلیم بیرته جوړ شو نو نارمل انډوتھیلیم خو بیا معلومدار خبره ده کومه لکه څنګه چې موږ د ویډیو په شروع کې خبرې په وکی نایټریک اوکسایډ افراز دی پروستا سیکلین افراز دی هپارین سلفیټ افراز دی او انداز نور پروتینونه نو هغه چې کله د ځان نه افراز دی هغه ساختمونه کې موجود وینې نو هغه برت د دې سبب کېږي چې کم پلیټلیټس دلته وو هغه هم لار شي د منځ لار شي زکه او برت فلوئډیټی د وینې هغه نارمل فلوئډ شکل چې کندای مایع شکل کوم دی اما هغه برت اختیار کې او په نارمل شکل باندې برته سرکولیشن ادامه پیدا کی اوس راځو په دې باندې خبرې کوو له کا څنګه شما د ويديو په جریان کې ویلا چې دغه ریسیپتورونه د کول ضروري دي په دې باندې خبرې کو چې په دغه ارتیا څخه ده له ک څنګه چې ما یاد اوري وکړا په پلاتليټس کې صحیح ده یو ریسیپتور موجود و چې دوی یو د بل سره وصل کول صحیح ده دا پلاتليټونه یو د بل سره وصل کول او دا د دوو لینک د دوو ترمنځ راټ د ریسیپتور د ریسیپتور ته چويله GP to B 3A Saida da vela da fibrin po wasta bande do yow bal sara wasal keda Saida da receptorona no da GP2B3A adme mojudat ke kala cha da receptor ne mojud farzo ke da receptor ne mojud Saida no dalta da cross link ya yow zakeeda da پلاټنټو نو صورت نه نيسي چې دا بل سره یو ځای شي کنه او پلګمن سره ولي نو په دې وخت کې یو مرز من سرازي دی مرستا گلنزمان ترومبو ستینیا ويل کیږي صحیح دا د څه دوجنه من سرازي د دې ریسیپتور د ادم میوډو جیډټو وجه نه چکل دار ریسیپتور نیو موجود کم کسان چې پجنټیکی شکل باندې داو په پلاتلیټو کې جی پی 2 بي 3 ا ریسیپتور نیو موجود نو پاندې خاطر موږ تایید کوو د دې ریسیپتورونو نمونه ساتهم دي خو باید بیا هم زموږ او تاسو په یاد باندې د دې وجه نه چې دا یو کلینیکل پوینت لري بل یو ریسیپتور موږ او تاسو سره په پلاتلیټس کې پلاتلیټس د وان وولوبرن فاکتور سره وصل کوو سیدا کم وان وولوبرن فاکتور چې د انټریریال سلز د تخریب د وجه نه من سره ته د دې سره وصل کاو کله چې دا دا فاکتور د سپنوماندیا دی دا د جی پی 1 بی پنوماندیا دی دا چې د دې ریسیپتور ادم موجودیت موجودی منګه تاثر یعنی دا نه په جنټیک شکل باندې په دې کسانو کې هم منګه تاثر یا مرز من سره زیږی ته ویل کیږي برنارد شویلر سنډرم دا من سراځي صحیح ده او په ander غو طریقہ باندې په کوم کسانو کې چې بیا موږ تاسو سره وان وولو براند فاکتور نه موجوده کوم چې د انډستریال سنس د تخریب نه بعد من سرا ته صحیح شوه دلته من سرا ته اول ځل د پاره تر څو د پی سر باندې پليټليټ اګریګیشن صورتونی سي اډیژن صورتونی سي دې کې هم یو مرز من سراځي هغه یادیږي د وان وولو براند ډیزېس په نوم مانده نو د دغه د وژنه کوم دی من غوتو سره د رسیپټورونو او د فاکتورونو په یاد ساتل د من غوتو سره مهم دي چې بیا ځنګوستاسو په یاد باندي وي اوسې ویبل موضوع ته په اخر کې راځو هغه دا دا چې کله د کوګلیشن فاکتورونو نه موجود دا خو رسیپټور شوي کوګولیشن فاکتور رقم 9 تا سره کاسکټ چیکل نی موجود منګوتا سره غ انزایمونه لکه دولسم فاکتور دویم فاکتور دریم پنځم فاکتور دا منګوتا سره نی موجود نو څه مشکلات مې سره لري شي په دې باندې خبرې کو د پنځم فاکتور ون فاکتور اتم نهم اولسم فاکتور کله چې دا فاکتورونه په جينېټیک شکل باندې په کم کس کې نی موجود صحیح شو نو دا د مایلډر تر سیویر پور یانه مودریټ تر مودریټ نا تر سیویر لیدنګ پوره چې دې شچمن سترا ولي صحیح وایي د دې سبب کې دی چې قدا فاکتور نه ني ول کچیرتا پروترومبين نه موجود یعنی دویم فاکتور منګه تاثیر نه موجوده پروترومبين کچیرته دانی موجوده نو د انسان د ژوندۍ پاتې کېدو چانس نشته دی انسان یعنی دومره بلیډینګ په جریان ولري چې انسان په خپل ژوند لا سور کې کده چیرته نهه موجوده ولی برخلاب بیا یو بل خبره چکم دا کچیرته فاکتور پلو نه موجوده دولسن فاکتور نه موجوده سره د دې چې غنکېږي بلیډینګ نه کیږي نه کیږي بلکې د دې سبب هم کېږي چې د دغې سبب وشي دا ترومبوز سبب وشي مې عدم موجودیت یانه کنی موجود په عام طور باندې فاکتور 12 موجود چې د ترومبوز سبب وشي چې لختمن سراشی ځکه انټرانزیک پټوي کې اولنی فاکتور منګوتا سرا فاکتور 12 دی چې د غنور فاکتورونه بیا فعال کی او د دې سبب شي ترومبوز خو ول دلته خبره سرچپا دا ګوره فاکتور 12 نشته دا مګر د ترومبوز سبب کیږي او د دې په خاطر باندې یو لټ دی او هغه لټ دا دی چې کلچ پلازمینوجن پلازمینوجن پلازمين من من بدليږي سيدا او پلازمين څه کارو پلازمين دا کارو چې فيبرينه تچي کوه ل فيبرينه د منځ وړه سيدا او لختي د منځ وړه سيدا نو خو کله چې ګاغه نه وي موجوده دولسن فاکتور نه موجود پلازمينوجن په پلازمين نه بدليږي تر څو پلازمينوجن په پلازمين بدل نشي کمپلیکس من سره غل اعداد پلاګ د منځ نه زید لخته د کوګوليشن د منځ نه تخریب کیږي څه خاطر پلازمين یوازنه شې ده منګويله سیدہ اغه لکه چی مثال من غوړ کړو چې سی کوله فبرین 10 فبرین ته ځي کول دا قط قط کوله او د دې د فعالیت په خاطر باندې دولسم فاکتور ت ضرورت ته د چاپ هاز د کو فاکتور په شکل باندې پلازمینوجن خود تیشو فاکتور په د تیشو پلازمینوجن اکٹیویټر په واسطه باندې پلازمینوجن په پلازمين بدلې ده سیدا ولې په اينه حال کې دغه ټي پ ای سره سره دولسم فاکتور ته ضرورت ته تر څو شه دا پلازمینوجن په پلازمین بدل شي نو عمدا لکه چې د 12م فاکتور په ادمه موجودیت کې د دې په ځای باندې چې بلیډینګ صورتونې شي خوندېږي او صورتونې شي ترومبوزس منځ راځي نو د هموستازس په اړه باندې په کامل شکل باندې منغو تاسو په دې ویډیو کې خبره وکړې پر روان لیک شروع کوو ان شاء الله تعالی مونږ خپل د پاتالوژي درسونه تې ادامه ورکو تر بیا مو په پا پاک الله سپارم مننه